بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن زمان چکم ٹاپک دے ٹاپک دے فوٹوشاپ. تو ٹون لاول ومنگ وس فوٹوشاپ انسٹال ہو چھو. فوٹوشاپ زمان سر سنگ انسٹالی گی. فرسٹ آف آل فوٹوشاپ زمان سر آپ دے پولڈر کے پروت دے زمان پدے باندھا کلک وکم ہو چھے کلم آ کلک وکم نو پدے جگنی کے مکتر چک داکم سیٹ اپ کاری پدے سیٹ اپ باندے ومنگا کلک وکم چھے کلا منگ پا دے باندھا کلکو کو نیو با منگ تا یس راشی بلو منگ تا نو راشی نو منگ پا دے یس باندھا کلکو کو چھے کلا منگ پا یس باندھا کلکو کو نو تاسو ستاسو با دے سائٹ کے دلتا خیالو کن دلتا دا ننان دا شو زمانگ سر 100% دے دے نروستو ویا منگ تا راشی نیکسٹ منگ با نیکسٹ کلکو چھے کلا منگ نیکسٹ کلکو نو دلتا براشی انفارمیشن اوکے براشی نو دا با منگ اوکے کو چھے کلم اوکے کو نو اس پا دے جگنی کی زمانگ سر مختلف قسم کی لینگویج دی نو پا آغا لینگویج کی با منگا صرف او صرف یو ایس چھے کم انگلیش دے آغا با منگ سلیکٹ کو یعنی بائی ڈیفالٹ آغا اٹومیٹیکلی سلیکٹی نو منگا با دا نیکسٹ کو دا دین آباد با بے آراش یو بیک یو ڈیکلائن دے بل لے زمانگ سر ایکسپٹ نو پا ایکسپٹ باندھا با منگ کلک کو چھے کلم منگ پا ایکسپٹ باندھا کلک کو نو اس پا دے جگنی کی زمانگ نا یو سیریل کی غواری او آغا سیریل کی زمانگ سرا بچنگ راجی لکا آغا سیریل کی با منگا چشلو که آغا با منگا کافی کو چه کلا منگا کافی کللا آغا سیریل کی لکا دا زمانگ سرا سیریل کی دا دا کی با زر دیزا گرن نچشه کما دا کانٹرول سی با مدد بانده با دا بیرتا کافی کما او دلتا با کلیکو کما او بیا با دا چشه کما پیسٹ کما وزګوره د ټایټل سولوشن کې د کې کو تاسو نومر کول واړی واره کې کونی ضرورت نشته. پس نیم به تاسو ورکې میډل نیم کوی ورکه کونی ضرورت نشته. لاسټ نیم به ورکې کمپنی نیم جی سی ټی ورکوي هغه ډیپند په تاسو باندې کې چې تاسو کوم یو چیز ورکوي هغه چیز ورکې خو سیریل کاپی به هغه کاپی ورکوي چې کوم تاسو سره په فوټوشاپ کې آلریډي موجود دی. دا به بیا تاسو څه شي کوي نیکسټ کوي چې کلم نیکسټ کو نو په دې باندې به تاسو راشي چې یو هیو پرووایډډ د فالوینګ رجسټریشن انفارمیشن دا به نو کوي نو بلکې دا به تاسو یس کې چې بالکل دا کوم څه چې ما ورته دا بالکل صحیح دي یعنی اوکے به کوي. بیا به د دې نه وروسته تاته دوه قسم آپشن راشي یو دی ټایپیکل او بل دی زمونږ سره کسټم. نو په دې ځګنی کې تاسو کو ټایپیکل کول غواړي کو کسٹم کول غواړي اے ټایپیکل دی نو تاسو به دا څه شي کوي نیکسټ به کوي بیا به نیکسټ کوي د دې نه وروسته بیا نیکسټ کوي. دا نو چې کله تاسو نیکسټ کو نو په دې ځګنی کې به اوس راشي کاپینګ اډاپ یعنی دا به تاسو سو ته ورسي. نو اوس هغه انسټالیشن چې کوم دی هغه انسټالیشن زمونږ سره سټارټ دی او فوټوشاپ زمونږ سره اٹومیٹیکلی څه شي کوي انسټالیږي. دې ته به تاسو تقریبا یو منټ یو نیم منټ انتظار وکړي اور پہ یو منٹ یو نیم منٹ کے بعد آٹومیٹکلی چھ شے شی انسٹال شی نو تاسو پر ڈسپلے بانا آٹومیٹکلی دغه چی سکاری 47% تا ورسے دو خو کوشش با کوئی چی تاسو دن دا دا کینسل بٹن ہوئی نا پسی دی سکیپ بٹن ہوئی یعنی یو بٹن بم تاسو پر کی بورڈ کے بنا نا پریس کوئی مین وجہ دار ہے چیز منگ سر دا چیز سے شے کی گی بیا کینسل کی گی یعنی 54% تاو سو رسے دو دا تقریبا منٹ یو نیم منٹ اخلی منٹ یو نیم منٹ کی انسٹالی گی انو دا غد چیز بیا چی شے شیز منگ سر پوٹو شا پٹو میٹی کلی ٹوٹی لی زمانگ سر انسٹال شی دا اوس زمونږ سره 100% شو. بیا به دلته راشي ډسپلے فوټوشاپ ریډ می فایل او په اخره کې به تاسو چلو کوي په فینش باندې به کلیک وکړي بیا به تاسو سره دا راشي دا به د دې ځګ نه تاسو شي کوي کینسل کوي بیا تھینک یو فار چوزینګ اډا فوټوشاپ او دا به اوکے کوي دا به د دې ځګ نه تاسو شي کوي ختم کوي دا به هم ختم کوي چې کله تاسو ختم کو نو اوس په دې ځګنی کې چې کوم زمونږ سره فوټوشاپ دی په دې باندې به تاسو ډبل کلیک وکړي چې کله ډبل کلیک وکړي نو دا به ستاسو را چې کله په فرسټ اف آل په ولني ځل باندې تاسو کله یو څیز اوپن کوئ نو هغه به لږ ټایم اخلي خو چې کله تاسو یو ځل یو څیز په ډیسکټاپ باندې اوپن کوي نو هغه بیا دومره ټایم
ناخلي. دا زمنګ سره شیشه شو د فوټوشاپ هغه انستالی د شو. نو دا خو زمنګ سره په دې اولنی کلاس کې زمنګ سره د فوټوشاپ انستال دل شو. فوټوشاپ په دې طریقه باندې تاسو انستال کړئ. ان شاء الله کوشش وکاو چې منګه په صحیح طریقه باندې په کم سټپ کم هدایت ز تاسو ته بیانوم چې هغه سټپ باندې تاسو پورا پورا عمل وکړئ. ان شاء الله څه مشکلات ورته نه. السلام علیکم.